سلامونه د شرق تلویزیون قدرمنو لیدونکو، وخت مو بخیر. په مرارم د افغانستان سیمې او نړۍ خبرونو ته خو په پیل کې د سو مهمو خبرونو سر ټکی. روسیې ته د لوړو زده کړو وزیر سفر. مولوي ندا محمد ندیم د لوړو زده کړو او پوهنې وزیرانو دویمه نړیواله غونډه کې د ګډون په موخه د روسیې کازان ښار ته سفر وکړ. د انسان تښتونکو له منګولو د یوه صراف ازادېدل. مسؤلین وایي ننګرهار ولایت کې یو صراف د انسان تښتونکو له منګولو آزاد او په تړاو یوه انسان تښتونکي نیول شوي. ننګرهار کې ډله ایز واده. په دغه ولایت کې د سیلاب خیریه بنسټ له لورې د 130 جوړو دریز واده ترسره شو. پاکستان څخه د کډوالو د راستنېدنې لړۍ. د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت وایي له دغه هیواد څخه 200 تنه نور افغان کډوال هم راستنه شول. امریکا له اوکراین سره 225 میلیونه ډالر مرسته اعلان کړه. اوس هم بشپړو خبرونو ته مو زه سرایا سروري هرکلی کوم. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وزیر د یوه پلاوي په ملتیا د لوړو زده کړو او پوهنې وزیرانو دویمه نړیواله غونډه کې د ګډون په موخه د فدراتي روسي کازان ښار ته سفر وکړ. سرپرست وزیر مولوي ندا محمد ندیم به هلته د لوړو زده کړو او پوهنې وزیرانو په دویمه نړیواله غونډه کې ګډون او وینا وکړي. ټاکل شوې ده چې د لوړو زده کړو وزیر به همداراز په یاده غونډه کې د ګډون تر څنګ د بېلابېلو هیوادونو د لوړو زده کړو او پوهنې وزیرانو سره هم وګوري. لوړو زده کړو وزارت وایي ندیم به همدارنګ د فدراتیف روسیې د تحصیلي مرکزونو او پوهنتونونو څخه لیدنه وکړي او په یاد هیواد کې به د افغان محصلانو وړاندیزونه او ستونزې واوري. د یادونې وړ ده چې یاده غونډه به د روان کال جوزا میاشتې په 6مه نیټه پیل شي چې د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وزیر په دویم ځل پکې ګډون کوي. د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو وزارت محترم وزیر شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم صاحب او ورسره مل پلاوي د فدراتیف روسیې کازان ښار ته سفر وکړ. ټاکل شوې ده چې د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب به د فدراتیف روسیې د لوړو زده کړو پوهنې وزیرانو په دوهم نړیوال څلور ورځنۍ فورم کې ګډون وکړي. په یاد فورم کې به د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب د ګډون تر څنګ د بېلابېلو هیوادونو د لوړو زده کړو پوهنې وزیرانو سره وګوري. همدارنګه د لوړو زده کړو محترم وزیر صاحب به د فدراتیف روسیې د تحصیلي مرکزونو او پوهنتونونو څخه لیدنه وکړي او په یاد هیواد کې به د افغان محصلینو وړاندیزونه او ستونزې واوري. مسؤلین وایي ننګرهار کې یو صراف د انسان تښتونکو له منګولو آزاد او په تړاو یې د یوې مېرمنې په ګډون د انسان تښتونکو اووه کسیزه ډله نیول شوې ده. مسؤلین وایي حاجي لونګ په نوم صراف یې پرته له ځاني او مالي زیان څخه روغ رمټ وژغوره. آزاد شوی صراف حاجي لونګ شینواری وایي 15 ورځې وړاندې د جلال آباد ښار 15 ناحیې اړوند جوی اف سیمه کې د ماښام لمانځه وروسته د کور پر لور روان و چې انسان تښتونکو له لورې وتښتول شو. په دغه ولایت کې صرافان د ولایت مقام له رهبرۍ مننه کوي چې د حاجي لونګ په ازادولو کې قاطع اقدامات ترسره کړل. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي په دې ولایت کې یو صراف د انسان تښتونکو له منګولو آزاد کړ. مسؤلین وایي یاد صراف 15 ورځې وړاندې د انسان تښتونکو له لورې تښتول شوی و چې د ولایت مقام او امنیتي او کشفي ادارو په هڅو آزاد او خپلې کورنۍ ته وسپارل شو. مسؤلین زیاتوي د نوموړي په تړاو یې د یوې مېرمنې په ګډون د انسان تښتونکو اووه کسیزه ډله نیول شوې. د ننګرهار مرستیال والي وایي حاجي لونګ پرته له ځاني او مالي زیان څخه روغ رمټ وژغورل شو. مرستیال والي په دې برخه کې له مخورو مننه وکړه او له ولسونو یې وغوښتل چې امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي تر څو په راتلونکي کې د داسې پیښو مخنیوی وشي. مجرم نشي پټېدی او که پټ شي نو خامخا هغه نیول کیږي او بیا د خپل قانون منګولو ته سپارل کیږي. د لونګ حاجي صاحب او د دې نه مخکې چې دغسې څه خلک اغوا شوي اختطاب شوي او هغه د مجاهدینو په هڅو باندې په کوششونو باندې رازاد شوي دي بغیر د معاوضې نه بغیر د څه جوړښت نه بلکې د مجاهدینو د قربانۍ په وجه د کوششونو په وجه باندې د هغوی شپه ورځ په ځان یوه کولو په وجه باندې
خپلو خاندانونو خپلو اهلونو ته سپارل شوي دي. د صرافانو په استازیتوب حاجي مصطفی او قومي مشر ملک سهیل خان د ولایت مقام رهبرۍ مننه وکړه چې د حاجي لونګ په آزادولو کې یې قاطع اقدامات ترسره کړل. دوی همداراز غوښتنه وکړه چې په راتلونکي کې دا ډول پیښو مخنیوی وشي او مجرمینو ته د اسلامي شریعت له مخې جزا ورکړل شي. نو موږ ته دا زیات افتخار دی، واقعاً موږ په دې نظام باندې خپل اسلامي نظام باندې افتخار کوو، په دې مجاهدینو باندې افتخار کوو چې زموږ صراف عیسب لونګ د اختصابچارو د منګلو نه خلاص یې نه، بدون د کوم دادو ګرفت نه، بدون د کومو پیسو نه. نو دا ټول برکت زموږ د دې اسلامي عمارات او زموږ د دغې مسؤولینو د نظامي حاجی لونګ شینواری ویل 15 ورځې وړاندې د جلال آباد ښار 15 ناحیې اړوند جوی هفت سیمه کې د ماښام لمانځه وروسته د کور پر لور روان و چې انسان تښتونکو له لورې وتښتول شو. نوموړي له مسؤلینو مننه وکړه چې دی یې پرته له کوم مالي او ځاني زیان څخه د انسان تښتونکو له منګلو آزاد کړ. ګوره 15 ورځې مخکې زما ماښام لمانځنه نه پس چې راغلم جومات نه وی وړم او په شغځای ته ورسولم وی چولم او بس ساتلم او نور ما سره څه مشکل چا نه جوړ کړی، ګوندې لیاخر یو لیابدي او بس د مهارت دغه برکات زیرا خوشحال کړم. په ورته مهال د انسان تښتونکو و کسزه ډله چې یوه یې میرمن و رسنیو ته وښودل شول. د امنیت قمندانې ویان مولوي عبدالبصیر زابلي وویل له یادو کسانو څخه څېړنې روانې دي چې ډېر ژر به د قانوني اجراتو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته وروپېژندل شي. دا چې 15 ورځې وړاندې د ننګرهار ولایت جلال آباد ښار د سپینغر چاول مسؤول چې د حاجي لونګ اکا په نامه و د اختطافچانو له طرفه د ماښام تر لمانځه وروسته تښتول سوی و، نو تر هغه وروسته د ننګرهار ولایت مقام امنیه قمندانۍ د استخبارات ریاست ټولو امنیتي ارګانو تر منځ څو ځله ناستې وسوې. د دې دپاره یې پروپره الحمدلله همغږي جوړه کړې وه. لله الحمد نن ورځ د ننګرهار ولایت امنیه قمندانۍ همدارنګه د استخبارات ریاست ټول امنیتي او کشفي ارګانونه په دې وتوانېدل چې د حاجي لونګ اکا د اختطافچانو له منګلو آزاد کړي او په تورې د یوې زنانه په شمول وتنه نیول سوي دي. مسؤلینو دغه راز په خپلو خبرو کې زیاته کړه. اسلامي امارت له پیله د ولس د سر او مال حیا عزت ساتنې او امن ژمنه کړې وه چې اوس په عمل کې ثابتېږي. په ننګرهار ولایت کې د سیلاب خیریه بنسټ له لورې د 130 جوړو دلیز واده ترسره شو. د دغه بنسټ مسؤلین وایي له دې چارې موخه د ولور د ناوړه دود پر وړاندې مبارزه او د بېوزله وګړو لاسنیوی دی. د واده زلمیان بیا خوښي ښیي چې د زړه ارمان یې ورپوره کړ، خو د نجونو له پلرونو غواړي چې اسلامي طریقه دې خپله کړي او پرته له کوم ولوره خپلې لونې زومانو ته واده کړي. نور حال زموږ د همکار سبون سهیل په دې رپورت کې. د 130 جوړو ډله ایز واده مراسم، دغه ډله ایز واده د ننګرهار کې د سیلاب خیریه بنسټ له لورې ترسره شو چې د کونړ او لغمان تر څنګ پکې په زیات اندازه زومان د ننګرهار ولایت وو. دغه بنسټ مسؤلین وایي په تیرو 14 کلونو کې ننګرهار لومړنی ولایت دی چې دغه شازلمو خسران ورسره پرته له کوم ولور قید او شرط د لونو واده ته غاړه کېښوده. دوی زیاتوي چې دغه جوړو لپاره یې د کور اړین وسایل هم پیرلي دي. لومړنی ولایت ننګرهار دی چې سل په سل کې ولورونه بخښي او هغه واده او ژمنه چې زما سره په اوله ورځ باندې وکړله تر دا اوسه پر زما سره پر هغه ژمنې باندې ولاړ دی. ژوندی دي وي افغانستان، ژوندی دي وي ننګرهاریان. ښکلې ننګرهار زمو د محبت قرضداره یم. په واده کې مو وفا راسره وکړله، موږ ته مو عزت راکړي الله سبحانه وتعالی دې ټول ننګرهاریانو ته عزت ورکړي. د واده شاه زلمیان هم خوښ دي چې د زړه ستر ارمان پوره او دغه بنسټ واده ور وکړ. دوی همدارس له نورو پلرونو هم غواړي چې اسلامي طریقه دي خپله او پرته له کوم ولور دي خپلې لونې زومانو ته واده کړي. پنځه شپږ کاله دغه مجرد وګرځېدو کوژدیم کړی و راوده هم نه شو او بیا هم لس کاله موږ نور امکانات نه لرلو، ځکه موږ د شپږو زورو دي لس زورو دي پنځو زورو مزدوران یو. نو موږ د هغې کاروبار وظیفې لرو، په هغې باندې د بنډي واده او دغه واده د خوړې نه کېږي. ډېر زیات خوشحاله یم نن په دې باندې موږ فخر کوو چې 130 ودونه او بیا د هغې مشر زومي هم ټاکلی ما. نو د دې څخه ډېره زیاته مننه کوو چې دغه سې ځوانانو ته د زړه ارمانونه پوره کړه. تقریبا 4.5 کاله کېږي چې موږ کوژدن دلته د ناو پلرونه هم پر ودونو خوښ دي او د دغه بنسټ مننه کوي چې دومره ستره چاره یې ترسره او د دغه بېوزلو ځوانانو لاسنیوی وکړ. ما چې و دوه تولې سره ته کړی وو او بازل ما میرا ما غوته وبخل او نور داسې وو کې زاینده کې د ټول مسو هغه د ټول ته وبخي
دا خیر وای د اسلام کې قانون کې ده چې نه پی پی سی واخلي او نه پی ټکی واخلي او د الله پر رضا باندې دغه کار وکړي نو ډېر خوشحاله وو چې د اسلام مت کار دی مسلمانۍ کار دی پوه شوې. په دغه ډله ایز واده کې یو شمېر لوړپوړو چارواکو سوداګرو او قومي مخورو هم ګډون کړی و. د دغه بنسټ مسؤلین وایي د دغه ودونو په ترسراوي کې د دغه ولایت سوداګرو او پانګوالو ورسره د پام وړ مرسته هم ترسره کړې ده. د ننګرهار د والي مرستیال په دغه مراسمو کې د خبرو پر مهال ولور یو ناوړه پدیده وبلله او د سیلاب خیریه بنسټ د بې وزله ځوانانو د ودونو د ترسراوي چاره یې وستایله. افغانانو ته وګورو د غربت کچې ته وګورو نکاح ډېره ګرانه شوې ده او واده ډېر ګران شوی دی. زموږ او ستاسو ځوانان د یو واده دپاره نورو ملکونو ته ځي یا خو په لارو کې هغوی د سفر ښکار شي هلته شهیدان. که څه هم په ختیځ ننګرهار کې دا لومړی ځل دی چې د سیلاب خیریه بنسټ له لورې ډله ایز واده ترسره کیږي، خو د دغه بنسټ د مسؤلینو د معلوماتو له مخې تر دې وړاندې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د کابل 10,000 جوړو دغه ډول ودونه ترسره کړي دي. اوس هم لنډ خبرونه. بهرنیو چارو وزارت وای د یونما مشر میرمن روزا او تنبایوا او ملپلاوی له سرپرست وزیر مولوی امیرخان متقی سره وکتل. دا دغه وزارت ویان عبدالقهار بلخی پر ایکس ټولنیزه شبکه لیکلی چې په دې ناسته کې دواړو لورو د درېمې ناستې پر جزئیاتو لازمو همغږۍ او خبرې اترې وکړي. او تنبایوا په دې کتنه کې ویلي چې ټیم یې د دوحه درېمې ناستې پر اجنډا کار کوي او هڅه کوي داسې اجنډا ترتیب شي چې ټولو لورو ته د منلو وړ وي. د یونما مشرې وویل غواړي د وروستۍ اجنډا په اړه د افغان لوري نظریات واوري او د اجنډا له نهایي کېدو سره سم به د دوحې درېمې ناستې ټولو ګډونوالو ته رسمي بلنلیکونه واستول شي. د بهرنیو چار وزیر په خپل وار ټینګار وکړ چې دا مهمه ده ترڅو داسې اجنډا جوړه شي چې ټولو لورو ته د منلو وړ وي. مولوي امیر خان متقی وویل افغان حکومت د دوحې ناستې په اړه خپل دریځ له ټولو لورو سره شریک کړی دی او په دې اړه به اړوندو لورو سره نږدې کار ته ادامه ورکړي. د پوهنې وزیر مولوي حبیب الله آغا د پوهنې د وزیرانو په دوهم نړیوال څلور ورځني فورم کې د ګډون په موخه په رسمي سفر د روسیې د کازان ښار ته لاړ. مولوي حبیب الله آغا به په یاد فورم کې د افغانستان د ښوونیز وضعیت لاسته راوړنو فرصتونو او ننګونو په اړه تفصیلي وینا وکړي او هم به د بېلابېلو هیوادونو د پوهنې له وزیرانو سره لیدنې ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې وړ مورز د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزیر ملا عبدالمنان عمری هم د اسلامي امارت په استازیتوب د روسیې هیواد د سنت پیترزبورګ په ویشتمه اقتصادي سرمشریزه کې د ګډون په موخه یاد هیواد ته سفر کړی و. د افغانستان اسلامي امارت د پوهنې وزارت محترم سرپرست د روسیې هیواد ته په رسمي سفر لاړ. د پوهنې وزارت محترم سرپرست الحاج مولوي حبیب الله آغا د پوهنې د وزیرانو په دوهم نړیوال څلور ورځني فورم کې د ګډون په مخه په رسمي سفر د روسیې د کازان ښار ته لاړ. په یاد فورم کې به د پوهنې وزارت محترم سرپرست د افغانستان د ښوونیز وضعیت لاسته راوړنو فرصتونو او ننګونو په اړه تفصیلي وینا وکړي او هم به د بېلابېلو هیوادونو د پوهنې له وزیرانو سره لیدنې او کتنې ترسره کړي. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وی له پاکستان څخه 200 تن افغان کډوال د غبرګولی پر 18 د سپین بولدک له فرضي کرخې خپل هیواد ته راستنه شول. د کندهار ولایت د سپین بولدک د سرحدي امریت د معلوماتو له مخې سلویخ کورنۍ چې 200 تن کیږي په چبري توګه د سپین بولدک فرضي کرخې له لارې له پاکستان څخه راستنې او هلته د مهاجرینو له ریاست سره تر نوملیکنې وروسته د نورو مرستو په موخه د پناه غوښتونکو په برخه کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ د مهاجرت او د خوړو نړیوال سازمان دفترونو ته ور وپېژ جندل شوی. د غرض له هرې کورنۍ سره د اسلامي امارت له کړنلارې سره سم مرسته هم وشوه. د ننګرهار د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست په هڅو د شانتي موسسې په مالی مرسته سره رود ولسوالۍ کې 1500 راستنو شو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. د معلوماتو له مخې هرې کورنۍ ته درې بوجۍ وړه 2 لیتره غوړي 3 منه لوبیا 2 منه بوره 1 کیلو مالګه یو چای جوش یو سطل یو دیګ بخار یو ریپاک 15 دانې صابون او صابوندانې ورکړل شوې. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو رئیس حاجي باز محمد عبدالرحمن له مرسته کوونکي موسسې مننه وکړه چې راستنیدونکو کورنیو سره یې مرسته وکړه. نوموړي پر نورو موسسو همغږ وکړ چې بیرته راستنیدونکو ته په ټولو برخو کې پاملرنه وکړي.
د بغلان ولایت د کډوالو چارو ریاست وای مرکزی بغلان ولسوالی کې د ځای چارواکو لوري د ګجرابات علی لیسا پرانیستل شو او کټه خصنې ته وسپارل شو. مسولین وای د غخوانځي د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د الی کمشنری لوري د لسو میاشت په موده کې د 23 میلیون افغانۍ په مالی لګښت په دوه جریبه مزګه باندې د تو ټولګي په درلودو سره جوړ شوی چې پلمری سیستم مجهز یو ژور اساس نزیونو د ماشومان لپاره د لوبي سامان آلات تشنابونو او د محافظینو لپاره خونه هم شامل ده. په فاریاب ولایت کې د سیلاب له امله بې ځایه شو 322 کورنیو باندې نغدي خوراکي او غیر خوراکي مرستې وویشل شوې. دغه کورنۍ تر دې وړاندې د یاد ولایت د کډوالو چارو ریاست له لوري په کوهستان ولسوالۍ کې سروې شوې وې. هرې کورنۍ ته د ډاکار او آر سي ډي او اغاجان موصول له لوري یوه خیمه، څلور دانې کمپلې، د پخلنځي وسایل، روغتیا، لمریز څراغونه او ترپالونه، د اوکټین موصل له لوري 22,320 افغانۍ مرسته او د سو موصل له لوري درې ډوله خوراکي توکو مرسته د مهاجرونو چارو ریاست تر څارنې لاندې ویشل شوه. د کونړ په یو شمیر لرو پرتو سیمو کې میش خلک لا اوس هم روغتي یا سنتیاو ته لاسرسی نه لري. د دې سیمو څخه یوه هم اسمار ولسوالۍ شالخور دره ده. په یاده سیمه کې نږدې 2000 کورنۍ ژوند کوي چې د کلونو راهیسې د روغتیي خدماتو څخه بې برخې دي. ځایي اوسیدونکو شرق راډیو تلویزیون سره په خبرو کې ویلي په تېرو حکومتونو کې د روغتیایي مرکزونو د جوړېدو ژمنې ورسره شوي، خو تر اوسه یې ستونزې نه دي حل شوي. زموږ همکار پرویز مومن یادې سیمې ته تللی او د خلکو ستونزې په دغه راپور کې راخیستې دي. د کونړ اسمار ولسوالۍ شالخوړ غریزه سیمه چیرته چې نږدې 2000 کورنۍ د روغتیایي خدماتو بې برخې دي. د دې ځای اوسیدونکي وایي د ولسوالۍ څخه 40 کیلومتره وړاندې په غریزو سیمو کې ژوند کوي. د دوی په خبره په تیر جمهوري نظام کې ورته روغتیایي مراکز منظور شوي وو، خو تر پایه پورې جوړ نه شول. دوی د اسلامي عمارت د مسؤلینو غوښتنه کوي چې په یاده برخه کې دوی ته اسانتیاوې رامنځته کړي. دوه کلینیک لرو، یو په ملاجق کې دی، یو دلته د خوړ دلته سب سنټر مقرر دی. تر اوسه پورې په کار نه دی شوی، نه په تعمیر کار شوی دی او نه ډاکټران تر اوسه راغلي. دوایان هم ډېر زیات مشکل دی، ځکه تر دې ځینه تقریبا 40 کیلومتره زموږ ولسوالۍ ته لار ده. دغه مریض چې موږ د دې ځینه روانه او 40 کیلومتره کلته مرسو، نو هغه بیا ژوند له لاسه ورکړی. نو ډېر زیات مشکلات دی موږ ته د هسپتالونو په برخه کې. د صحت په رابطه زموږ بیخي په صفر کې پراته یو. چې موږ ته یو مریض پیدا شي، لکه د مثال په طور باندې زنانه مریضه شي، موږ هغه ځای ته چې رسو هغه مشکل دا ته دومره زیات شوی چې یو په څو چنده باندې زیات شوی. ځای خلک زیاتوي کله چې ناروغ پیدا شي، تر روغتونه در رسیدو پر محل ډیر وخت خپل ژوند له لاسه ورکوي. په ورته محل کې بیا د اسلامي امارت ځای مسولین هم د ولس غوښتنې منی او د حل په برخه کې هغوی ته ډاډ ورکوي. او د فرعي کلینیکونه هم دغه شان لدی، د دې وجې نه دغه مریضانو انتقال ډیر مشکل دی. د ماشومانو دغه د خپل ولس هغه فریاد مشکلاتونه هغه ترجمانی وجې کوم موسساتو ته او د امارت مقاماتو ته برسو. د اسمار ولسوالۍ اړوند د شال خوړدره چې دلته نږدې 2000 کورنۍ ژوند کوي، د روغتیایي اسانتیاو څخه بې برخې دي. ځایي خلک وایي چې په تیرو حکومتونو کې هم د پامه غورځېدلې دي. اوس دوی د اسلامي امارت غوښتنه کوي چې په دغه برخه کې ورسره پوره همکاري وکړي. پرویز مومن، شرق تلویزیون، کونړ، اسمار ولسوالۍ. اوس هم بهرني خبرونه. د امریکا ولسمشر پارس کې خپل اوکراینی سیال سر په کتنه کې لکیف سره د واشنگتن 215 میلیارد ډالر نوې مرستې خبر ورکړ. جو بایدن ویلي په دې مرستو کې د ډېر مهمات شامل دي. د مرستې توغندې د سیستم د پیاوړتیا او د اوکراین دفاعي وړتیا د زیاتولو لپاره برابرېږي. بایدن تیر میاشت اوکراین ته د امریکا د 1.8 میلیارد ډالر په ارزښت مرستې تصویب کړې وې. د ریوټرز خبري اژانس راپور له مخې د امریکا ولسمشر پالیس کې له زلنسکي څخه له دې عمله بښنه غوښتي چې د امریکا مرستې ورته په ځنډ سره رسېدلې دي. جو بایدن زلنسکي سره په لیدنه کې ویلي چې د مرستو دغه بستل اوکراین سره د امریکا د ملاتړ ژمنتیا ته زه کوي. د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګي د برکس ډلې د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې د ګډون په هدف روسیې ته ځي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویان دی ویل وانګي په روسیې کې د نورو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو سره د برکس ډلې ترمنځ پر همکاریو، د سیمې پر وضعیت او نورو مسایلو باندې خبرې وکړي. د روسیې د برکس ډلې دا غونډه روانه دوشنبه او سه‌شنبه کېږي. برکس په نړۍ کې د تازه ټوکېدلو اقتصادي قدرتونو نړیوال سازمان دی چې برازیل، روسیه، هند، چین،
او جنوبی افریقای غړي توپ لري. د روان میلادي کال په شروع کې مصر، ایتوپیا، ایران، سعودي عربستان او متحده عرب امارات هم په برزډل کې د یو ځای کېدو خبر ورکړی وو. د یوې تازه نظر پوښتنې له مخې په جرمني کې له هرو پنځو کسانو دوی د فلسطیني دولت رسمیت پیژندلو پلوي کوي. دغه نتیجه په هغه نظر پوښتنه کې اخیستل شوې چې د یوګف په نوم د یو څیړنیز بنسټ لخوا ترسره شوې ده. د نظر پوښتنې له مخې په سلو کې سرویخ پوښتل شوو کسانو ویلي چې جرمني باید د فلسطین خپلواک دولت په رسمیت وپیژني، خو ویشت سلنه نور یې ورسره مخالفت کړی او درې سلنه نور بیا له خبرو کولو په دې اړه ډډه کړې. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو اونیو کې ناروې، هسپانیا، انګلینډ، سلوانیا د فلسطین دولت د رسمیت پیژندلو پرېکړه وکړه، هغه څه چې د اسرائیل سخت غوسه یې ورسره راوپاروله. د جرمني صدر اعظم ویلي چې د حکومت لا د فلسطین دولت د رسمیت پیژندلو لپاره کوم پلان نه لري. او دا هم ورزشی خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې شلوریز نړیوال جام په دویمې سیالۍ کې د نیوزیلند لوبډلې ته د سلور اتیا منډو په توپیر ماتې ورکړه. دا په روان شلوریز نړیوال جام کې د افغانستان پرله پسې دویمه بریا ده او دا لومړی ځل و چې افغانستان له نیوزیلند د کرکټ سیالي ګټي. دغه سیالي چې شنبه د کابل پر وخت سهار سلور بجې پیل شوې وه، نیوزیلند د پچې تر ګټلو وروسته توپچه ونه غوره کړه. افغان لوبډلې ته رحمان الله ګربز یو وار بیا ښه وځلید او اتیا منډې یې جوړې کړې چې په دې سره په روان شلوریز نړیوال جام کې مخکخ منډه جوړونکې هم شو. د غرض ابراهیم زدران سلور سروي خوازمت الله او مرزي بیا دوه منډې جوړې کړې. د نیوزیلند لپاره په توپچونه کې چین بولټ او میټ هنري دوه دوه لوبغاړي وسوځول. نیوزیلند د ټولو لوبغاړو تر سوځېدو وروسته په 15.2 اورونو کې 15 منډې وکړې. یوازینی مخکخ منډه جوړونکې یې ګلین پیلیپس و چې 18 منډې وکړې. په افغان توپچونکو کې بیا لوبډل مشر راشد خان سلور لوبغاړي وسوځول، هغه چې د یوګاندا پر وړاندې هم په وروستیو دوه توپونو دوه لوبغاړي سوځولي وو. او په دې لوبه کې په لومړي توپ لوبغاړی وسوځوه. په شلوریز کرکټ کې بل هیټریک هم په خپل نوم ثبت کړ. د غراس فضل حق فاروقي هم سلور لوبغاړي وسوځول او په دوو سلیو کې د 9 وکټو په ترلاسه کولو سره په روان ټورنمنټ کې تر ټولو مخکې دی. همدارنګه محمد نبی هم دوه لوبغاړي اوټ کړل. د ویلو ده چې افغانستان به خپله درېیمه سیالي د پی این جي د لوبډلې پر وړاندې د جون میاشتې په 14 نیټه ترسره کوي. او کوم فرزان او پیژنو اوس پوره مونږ لا پوره فرزان نه پیژنم درای کوم پوره فرزان او پیژنو دا سیمونه په خدای پوره کوم ته نظم راشي بیا هر یو ول فرزان سره سوچ وکړي زه کوم کنټریبیوشن دوی چې ټیم ده بار دا خبر اوس زه کوم باندې دې ټیم کې سړی ځین کې لږه ته سوچ یو وین هټ وین دی او مونږ چې نه شو کوه سره بازنده ته وګ پوشو بس بیا نه کی به موږ سره بیا مشکی راځي بیا نه دا شي کو کا پوزیشن هر څوک کی اسټرالیا ای انګلند ای انډیا ای بل هر څوک کی موږ کومه سرکار نه شته نه دا وی سکلز باندې موږ کار کوي شو نه دا وی سکل موږ کوي شو موږ خپل ځان ته ګورو چې موږ څه شو کی چې پوزیشن ته ماتي ورکړو. پاول سر کی خټول هوادول ته دغه تاریخي بریا مبارکي وایم. ډیر خوشاله یم چې ټورنمنټ دوه میچونه موږ او دواړه مو ګټه او را روان میچونه ته ان شاء الله صحیح پوره ماده په خپل دواګارو کې میا ساتي چې دا نور میچونه موږ ګټو. د نړیوال شلوریزه کرکټ جام په 15 لوبه کې بنگلاديش لوبډلې سریلانکا لوبډلې ته په دوه وکټو ماته ورکړه. سریلانکا د پچام نسنکا او سلويخ منډو په مټ بنگلاديش ته 125 منډې هدف وټاکه او بنگلاديش یاد هدف په 19 اور کې د توحید د سلويخ منډو په مټ پوره کړې. دا لومړی ځل دی چې بنگلاديش سریلانکا ته په شلوریزه نړیوال جام کې ماته ورکوي. د نیوزیلند کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر کین ویلیامسن له افغانستان څخه لمات خوړو وروسته په خبري غونډه کې ویلي چې افغان لوبغاړو په میدان کې خپله تجربه ثابته کړه. ویلیامسن په خپلې لومړۍ توپچونې په خیمانی خودلې او زیاته کړې ده چې فکر یې کوي چې افغان لوبډل به ورته 130 یا 150 هدف وټاکي، خو په وینا یې افغانانو خلوب وکړه او لدی هم لوړ هدف وټاکه. قدر منو لیدونکو لدی سره زموږ خبري ټولګه پایته ورسیده. ستاسو لملتیا مننه. ښه وخت.